او منگا دا وسیلی قائل یو، منگ دا حرمت قائل یو، او دا زمونږ عقیده ده چې بنده وسیله په ذوات فاضله باندې نیولی شي، او د هغې مطلب هم دا دی چې د بل چا په عمل سره بنده الله تعالی ته دعا ترنه غوښتی شي، سوال ترې کولی شي، دعاګانې کولی شي. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه له به صحابه علیه السلام نه وروسته رالل چې نبی علیه السلام هغه به دعا وکړه. اوس به موږ ته باندې وسیله نیسو، ای الله د نبی علیه السلام د تره په حرمت باندې زموږ دا کار وکړي، د هغه په مخ دا کار وکړي زموږ چې د نبی علیه السلام نسبت دی ورسره او د تره دی، وسیله راغلی ده، حرمت راغلی دی. د نبی علیه السلام په حیات طیبه کې هم وسیله نبی علیه السلام باندې نیولې شوې ده، او علماء کرام اولیاء الله دا د نبی علیه السلام د علم او د نبی علیه السلام روحانی هغه وارثه دي، د هغو د روحاني فیوزاتو ورثه دي. څوک د علم په لاره باندې وارثان دي لکه علما شو، څوک د نسبتونو وارثان دي. حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی الله تعالی عنه د هغه باره کې راځي چې هغه کله راغلو مکې معظمې ته او نبي علیه السلام یې ولیدلو، اوږده واقعه ده. نو چې مسلمان شو نو نبی علیه السلام ته یې عرض وکړو، دا حدیثو کتابونو راغوستي دي چې یا رسول الله څه علامه او نښه راله راکړه چې زه خپل کلي ته او علاقې ته هغه نښه وړم. زمونږ د کلي خلک ډېر زیات سخت دي، هغوی به زما دا خبره ونه مني. نبی علیه السلام فرمایل دعا یې وکړه، ای الله طفیل له یوه نښه ورکړي. حضرت طفیل وی رضی الله تعالی عنه چې په لاره زه راتلم نو ما باندې شپه شوه. هغه وخت زما هغه علامه د نبی علیه السلام د دعا د ورځې ما ته ظاهره نه شوه. نو چې کله ماسخوتن شو، ماښام شو، نو چې تیاره خوره شوه نو زما په تندي کې رڼا شوه، او داسې رڼا شوه لکه د بیټرۍ په شان رڼا شوه. سیده به هغه تله او ما له یې لار راکوله او ما ته یې لار ښودله. نو طفیل صاحب وایي ما سوچ وکړو چې دا رڼا خو د نبي علیه السلام په دعا باندې الله تعالی ما له راکړه، خو په تندي کې ده، او زما قوم ډېر زیات جاهل او اجهل و. هغه وخت سره چې لا ایمان یې نه و راوړی نو هغوی به هر یو څیز کې خبرې کولې. نو ما وی که چېرې زه په دې حال کې ولیدم نو دا به یو افواه خوره کړي او ما پسې به دا خبره مشهوره کړي چې وګورئ دین یې بدل کړو، نو په تندي کې مسخ راله او حالت د چهرې او هغه صورت یې بدل شو. ما وی چې دا څه وشو؟ اوس خو نبي علیه السلام زمانه ډېر زیات لرې پاتې شو، او زه د مدینې نه ډېر د مکې معظمې نه ډېر لرې راغلی یم. دا د مکې معظمې واقعه ده. یمن ته راتلو نو د بنو دوست قبیلې ته چې رانږدې کېدم نو دغه وخت کې شپه پخه وه. نو ما مخ کړو قبلې ته او په ولاړه مې دعا وکړه چې ای الله تا خو ماله د نبي علیه السلام په دعا باندې رڼا راکړه، خو زما په تندي کې ده او زما قوم ډېر زیات جاهل اجهل دی، نو هغوی به دا زما دپاره یو عیب وګڼي. نو په طفیل د نبی علیه السلام د طفیل د تندي نه دا رڼا د هغه همسا ته راولي. په طفیل د تندي دا رڼا د طفیل د نبی علیه السلام باندې دا دې ته راولي، یعنی په طفیل د نبی علیه السلام زما دا رڼا منتقل کړي. یکدم چې ما څنګه دعا وکړه، لا دعا مې خلاصه کړې نه وه چې هغه رڼا زما د تندي نه منتقل شوه، زما په همسا کې شوه. طفیل باندې وکړه، په وسیله باندې دعا وکړه. بیا چې ما کلي ته راغلم او د همسا هغه رڼا مې راسره وله او د سهار د بانګونو نه وروستو لا تیاره وه. نو دغه وخت کې زه پلار ولیدم. پلار راته وویل چې طفیله بچی دا لاسې دي، دا ته د کوم ځای نه رالې، رڼا در سره ده؟ نو ما ورته وویل چې خواله مې ځکه مه راځه چې ته مشرک یې او زه مسلمان یم. چې بچیه دا خو ما ته ووایه چې اسلام سی. بیا هغه هم ما سره اسلام قبول کړو او نور قوم زما نه انکار وکړو. ما هغوی له د علامه هم راړه خو هغوی انکار وکړو.
او صرف یو ځوان ما سره هغې کرول کوم کې تیار شو چې د هغه په نوم کې دومره اختلاف دی چې د ټولو نه سیوا اقوال د حضرت ابو هریره په نوم کې دی وي دکه ځوان ابو هریره و بیا ما سره دی راغی چې رالو نبي علیه السلام له واپس ما یا رسول الله بنو دوس خو انکار وکړو نبی علیہ السلام لاس پورته کړل د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی چې څنګه نبی علیہ السلام لاس پورته کړل نو وی ما وی ځان سره په تیز اواز باندې وی ځان سره مې وی خو ځان لم یو اواز وکړ وی ما وی چې وی بنو دوسه غرق شوی نبی علیہ السلام درته خیرې کوي ما ته دا پته نه چې نبی علیہ السلام چاته خیرې نه کوي و چې لاس پورته کړ ما وی غصه د نبی علیہ السلام غني خیرې کوي محبوب مخ قبلې تکړو لاس پورته کړل وی فرمایل اللهم اهد بنو دوس او یو روایت کې راځي اللهم اهد دوسن اے الله بنو دوس یا دوسته دوست قبیلې ته هدایت وکړي بس وی زه حیران شم ما وی نبی اسلام خو دعا وکړه وی واپس چې طفیل بن عمر دوسی راغی او خپل قوم ته رادن نشو نو هغه ورته وی ته چېرته وي موږ ستا په انتظار وو چې کوم ستا خدای هغه زمونږ خدای چې کوم ستا پیغمبر هغه زمونږ پیغمبر او نبی علیہ السلام باندې غایبانه ټول ایمان راوړه بیا هم د بنو دوس دا جاهلیت دا مشهورو نو یو ځل ابو هریره سی وی نبی علیہ السلام ما ته وی تر کومې قبیلې وی ما ورته وی زه بنو دوس یم وګوره بنو دوس کې هم داسې سړی شته ستا په شان مورید سالک پکې میلاو شو راته بنو دوس کې هم داسې څوک شته ابو دې کې یو محدثین وایي چې دا د بنو دوس هغه سختوالی هغه یې پکې ذکر کړو خو دې کې معلومیږي نبی علیہ السلام د ابو هریره صفت وکړو چې ابو هریره په ټول قوم کې ستا په شان کس پیدا نشه بل ناس ځکه ته صحابي او دا صحابي چې مستقل صحابي ملازم صحابي نو طفیل یا وسیله یا حرمت پاتې نور څه دي چې دا نه نیو څه وکړو